شدد شدد دنيا شدد شدد دنيا شتو شدد وكبا شتو شدد وكبا. د پښتو اکیډمی کوټی لخوا د پښتو زده کړې د پیلسوي سلسلې په لړ کې په چمن کې هم و هغه زده کوونکو ته چې پښتو لیک لوست زده کول غواړي د عبدالرازق حاکیار او د هغه د همکار په ښوونه درس ویل کیږي. د پښتو زده کړې د اولنۍ درجې د لیک لوست ښوونه سهار او مازیګر په یونیورسل سکول کې ترسره کیږي. استاد حاکیار په چمن کې د دغه سلسلې په اړه داسې وایي. خو غالبا د یوې میاشتې یوه میاشت کېږي چې دا سوی دی. موږ د دې د پښتو اکیډمي کوټ له خواسه سوی دی او موږ له سهار د خواسه د دې په یونیورسل پبلک های سکول کې دغه سبق ورته وایو او هلکان زده کوونکي چې دي هغه ډېره دلچسپي پکې لري او مورنۍ ژبه ده او مورنۍ ژبه د دنیا کامونه سي یعنی معنا هم پرمختګ کړی دي هغو د هغه خپلې مورنۍ ژبه باندې کړی دي. نو اوس موږ په پام کې لرو یا چې دغه درس موږ د ماپښین لخوا د 15 بجو څخه نیولې بیا تر 6 بجو پورې هم شروع کړو پیل یې کړو. دا بس رضاکارانه تور ورته وایو صرف د کتاب چې هغه کمې پیسې دي او 300 روپۍ دي نور موږ رضاکارانه ورته وایو. د اکیډمۍ لخوا د ورکړل شوي اولنۍ درجې کتاب کې د پښتو ژبې د بنیادي لیک لوست په اړه شل سبق ورکړل شوي دي او دغه درس و زده کوونکو ته په وړیا توګه ویل کیږي. دوی وایي چې هر څوک راتلی سي او د پښتو لیک لوست زده کولی سي. یاد دی وی چې دا اولنۍ ځل دی چې په چمن کې د پښتو زده کړه د پښتو اکیډمۍ کوټې لخوا د ورکړل شوي نصاب مطابق ویل کیږي. استاد حاکیار وایي چې که څوک په چمن کې د پښتو ژبې بنیادي لیک لوست زده کول غواړي نو هغوی دي د کاظم عبدالسلام کتابتون او یا د یونیورسل سکول د انتظامیه سره رابطه وکړي.